د انجینر احمدشاه احمدزی لند ژوندلیک زوکړه او زکړې. انجینر احمدشاه احمدزی د کابل ولایت د خاک جبار ولسوالۍ د ملنګ سیمې په ګل کلا کې په 1322 هجري لمریز کال چې د 1933 میلادي کال سره سمون خوري زیږیدلی دی. نوموړي ابتدایي زده کړې د خاک جبار ولسوالۍ د خورد کابل په لیسه کې ترسره کړې دي. تر نهم ټولګي پورې زده کړې د کابل ښار په ابن سینا لیسه کې په 1929 هجري لمریز کال کې بشپړې کړې دي او بیا ثانوي زده کړې په تخنیکي ثانوي کې په ممتازه درجه په 1932 هجري لمریز کال کې پای ته رسولې دي. په 1933 هجري لمریز کال کې د کابل پانتون په انجینري پوهنځي کې شامل او په 1934 هجري لمریز کال ترې فارغ شو. په 1955 هجري لمریز کال کې د ملګرو ملتونو د تحصیلي بورس پر اساس د عالي تحصیلاتو لپاره امریکا ته ولاړ او هلته یې د امریکا د کلورادو ایالت د کلورادو سټیټ په دولتي پوهنتون کې د اوبو او بندونو په څانګه کې په 1955 هجري لمریز کال کې ماسټري بشپړه کړله. دندې د انجینر احمدشاه احمدزی لومړنۍ دنده په خاک جبار ولسوالۍ کې له ملا امامتۍ پیل شوله. کله چې دی د کابل پوهنتون محصل و نو په همدې وخت کې یې په ننګرهار ولایت کې معلمي هم کړې ده. نوموړی له پوهنتون څخه تر فراغت وروسته په 1928 هجري لمریز کال کې د احتیاطو په دوره کې شامل شو او بیا په 1938 هجري لمریز کال کې یې د کرنې په وزارت کې د دریو کلونو لپاره د انجینر په توګه دنده اجرا کړله. له 1955 هجري لمریز کال راپدې خوا د سعودي عربستان د دمام ایالت د ملک فیصل په پوهنتون کې په خپل مسلک کې د استاد په توګه وظیفه ترسره کړله. دی چې کله په امریکا کې و نو هلته د محصلینو د اتحادیې غړی هم و. دعوتي او سیاسي مبارزه. نوموړی له 40 کلونو راپدې خوا د افغانستان د اسلامي نهضت فعال او مخکښ غړی پاتې شوی دی. کله چې د 1955 هجري لمریز کال د صبر په 10 نیټه په افغانستان کې کمونستانو کودتا وکړله او بیا روسانو زموږ پر هیواد یرغل وکړ، نو انجینر احمدشاه احمدزی سم له واره د جهادي فعالیت لپاره پېښور ته لاړ او هلته د استاد برهان الدین رباني په مشرۍ د جمعیت اسلامي ګوند مرستیال وټاکل شو. بیا کله چې په 1961 هجري لمریز کال کې د 2 تنظیمونو اتحاد وشو، نوموړی پکې د ښوونې او روزنې د رئیس او بیا د مالی کمیټې د رئیس په توګه وټاکل شو. د اتحاد تر ړنګېدو وروسته د افغانستان د اسلامي اتحاد د تنظیم د معاون او د مالی کمیټې رئیس په توګه تعین شو. انجینر احمدشاه احمدزی د 1968 هجري لمریز کال د کب د میاشتې په 3 نیټه په بهر کې د جهادي تنظیمونو د ګډې فیصلې پر اساس د مجاهدینو د لومړۍ جلاوطن او عبوري حکومت د رئیس په توګه وټاکل شو. همدارنګه د 1968 هجري لمریز کال په وروستیو کې د مجاهدینو په دوهم عبوري حکومت کې د مخابرات وزیرو. نوموړی دغه راز د 1969 هجري لمریز کال په شاخوا کې د پېښور په جلوزو کلي کې نه یوازې دا چې د دعوت او جهاد پوهنتون کې یې د استاذۍ مقدسه دنده پر مخ وړله، بلکې په ورته وخت کې د دې پوهنتون یو تن له مؤسسینو او بنسټګرو څخه هم و. دی د مجاهدینو په واکمنۍ کې د 1955 کال څخه تر 1955 هجري لمریز کال پورې لومړی د کورنیو چارو وزیر او ورسره د صدراعظم د مرستیال په توګه وټاکل شو. بیا د ښار جوړولو د وزیر په توګه تعین شو او په همدې دوره کې یې وروستۍ دنده د پوهنې د وزیر په توګه وه. د مجاهدینو د حکومت په وروستیو شپو ورځو کې دی د پوهنې د وزیرانو په غونډه کې د ګډون لپاره د سویس هیواد جنیوا ته ولاړ او تر څو چې بیرته رستنېده د مجاهدینو نظام سقوط وکړ او پر کابل طالبان واکمن شول. هغه د استاد برهان الدین رباني په مشرۍ د اسلامي دولت د سرپرست صدراعظم یا د حکومت د وزیرانو شورا د سرپرست رئیس په توګه هم دنده اجرا کړې ده. د طالبانو په لاس د کابل تر سقوط وروسته له 1951 هجري لمریز کال څخه تر 1956 هجري لمریز کال پورې د ترکیې په استنبول ښار او بیا تر 1961 هجري لمریز کال پورې د انګلستان په لندن ښار کې اوسېده. د 2001 میلادي کال د سپتمبر د 12 نیټې تر پیښې وروسته کله چې په هیواد کې د طالبانو واکمني پای ته ورسېدله، نو انجینر احمدشاه احمدزی له لندن څخه خپل هیواد ته راستون شو. دلته په کابل کې تر 3 کلونو پورې د استاد سیاف تر مشرۍ لاندې په اتحاد اسلامي کې د مرستیال په توګه پاتې شو، خو په 1983 هجري لمریز کال کې له هغه څخه جلا
او د افغانستان د اقتدار اسلامي ګوند تاسیس کړ چې د ژوند تر پایه د همدې تنظیم مشري کوله او له همدې لارې سیاسي او دعوتي فعالیت کو. احمدزی د 1383 هجري لمریز کال د جمهوری ریاست ټاکنو ته ځان کاندید کړ او په 1383 هجري لمریز کال کې له کابل ولایت څخه د ولسي جرګې وکالت ته هم کاندید وو. نوموړي په 1383 هجري لمریز کال کې د افغانستان د سولې او تفاهم اسلامي جبهې په نوم جبهه جوړه کړله، بید اسلامی تحقیقات و مرکز ایجاد کرد او په 1399 هجری لمریز کال کې د افغانستان د ملي والی او بهرنۍ پوځي اډو سره د مخالفت جبهه جوړه کړله. په کابل کې د سیاسي او مدني حرکتونو او فعالیتونو ترڅنګ په دعوتي، تعلیمي، تحصیلي، فرهنګي او ټولنیزو چارو هم بوخت پاتې شوی دی او هم یې په افغانستان کې د سولې د ټینګښت په خاطر پراخې هلې ځلې کړي دي. دی چې د هېواد، سیمې او نړۍ په کچه پیژندل شوی شخصیت دی، د نړۍ ګڼ شمېر هېوادونو ته یې له روسانو سره د افغان جهاد د ملاتړ جلبولو او په دې وروستیو کې په هېواد کې د سولې د ټینګښت لپاره سفرونه کړي دي. هغه په خپلې مورنۍ پښتو ژبې سربیره په دري، عربي او انګلیسي ژبو لیک لوست او خبرې هم کولی شوی. وفات: د افغانستان جهادي مشر، سیاسي رهبر، ستر مبارز او داعي او د افغانستان پخوانی صدر اعظم انجنیر احمدشاه احمدزی د 1400 هجری لمریز کال د میزان یعنی تلې په 15مه نیټه چې د 2023 میلادي کال د اکتوبر له 12مه نیټې سره سمون خوري، د یکشنبه په ورځ سهار مهال خپل روح خپل خالق له ازل ته وسپاره. الحکم لله، انا لله و انا الیه راجعون. روح دې ښاد وي او د جنت واړه جنتونه دې د هغه په برخه شي.